السلام علیکم مشرانو کشرانو. الله پاک ته و چاته بد فهم بد کردار اولاد ور نکو پتا نه میږي ته وی چې ډینډه په پښتو کې ډینډه ته وی چې نور پښتونو سوی ته وی خاتل یې سو کې ته وی اخادو نو داسې بد کردار اولاد چې خپې د خزه غوندې ګردش پا چګي وي د دې بد فهم بد کردار سره یاري ما غواړه د دې بد فهم بد کردار سره یاري ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه چې د پشاشي بیا د ولی خلی پتیګو گزار چې د پشاشي بیا د ولی خلی پتیګو باندې چې خدای رسول نه شرمېږي وروروالی ما غواړه چې خدای رسول نه شرمېږي دو وروري ما غواړه چې نن یې یوه او سبا بله معامله او جنګ وي چې نن یې یوه او سبا بله معامله او جنګ وي په دا دنیا کې انسان داسې زندگی ما غواړه په دا دنیا کې انسان داسې زندگی ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه دا د بد فهم بد کردار سره یاري ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه غریبي خدا خو جنگونه خو غضب دی د خدای غریبي خدا خو جنگونه خو غضب دی د خدای چې پاک وطن کې د ازغي کاری مالی ما غواړه چې پاک وطن کې د ازغي کاری مالی ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه د دې بد فهم بد کردار سره یاري ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه چې په ټول کال کې د سروي پکې مستی و نکړي چې په ټول کال کې د سروي پکې مستی و نکړي شینکی کوشي پروا مکړه د سپارلی ما غواړه شینکی کوشي پروا مکړه د سپارلی ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه د دې بد فهم بد کردار سره یاري ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه ریبار وایي چنغوز گردونو کې د عمر تیر کړو ریبار وایي چنغوز گردونو کې د عمر تیر کړو خدای ته سوالونه کوه عمر د شپون کې ما غواړه خدای ته سوالونه کوه عمر د شپون کې ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه د دې بد فهم بد کردار سره یاري ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه چې صد لیکوي مقدر کې به هغه رسیږي چې صد لیکوي مقدر کې به هغه رسیږي خیالي وزیره تپسوال زوري رضی ما غواړه خیالي وزیره تپسوال زوري رضی ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه د دې بد فهم بد کردار سره یاري ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه چې د عزت خرابوي هغه دوستی ما غواړه